السلام علیکم زه فواد باچا previously موږ ډیسکشن وکړو په ICS باندې په DCS باندې PLC باندې RTU باندې کوم چې د SCADA accessories دی پوه شوي نو وسو به موږ تاسو زه به تاسو ته ښیم ګوره دغه شانتې د یو electric grid یو electric machine راښکړه و هغې ته وي Aurora او هغه چې و دره نږدې کومه Aurora generator راښکړه و په هغې باندې زما خیال کال 2 دی اخیستي وو او $1 to $2 million د هوم نت ډپارټمنټ سکیورټي والا چې کوم دي هغو سپینډ کړي وو چې دا جنریټر چې دی دا راښکو او دا جنریټر چې دی په دې کې به vulnerability او دا vulnerability چې دی د هیکر ایکسپلویټ کړي نو بیا دا جنریټر چې دی دی به موږ څنګه بروک کوو د کمپیوټر نه فزیکلی نو په یو کال کې دا راښ شوی یو یا 2 کاله کې دا راښ شوی او $1-2 million په دې لګېدلی و او په 4 minutes کې و که بس کې دی ډسټروی شوی دی نو دا زموږ سره دلته دا پریزنټیشن که اوس اویلیبل نه وي نو خیر زه به وروسته بیا اپلوډ کوم د دې ویډیو نه بعد خو که ونه دا ویډیو ما د ویب سایټ ته به اوس لاړ شم ډایرکټ او تاسو ته به زه دا ویډیو وښیم چې یاره دا هیکر چې دي دا فزیکل ډیوایس چې دی دا څنګه مطلب دا د خرابۍ نقصان څنګه رسوي نو هغه به ګورو راځي چې هغه وګورو دلته ها نو دا زموږ سره هغه جنریټر دی چې هغه جنریټر دی چې هغه Aurora دا پروجیکټ شی او که نه هوملینډ سکیورټي والا سیکرټ پروجیکټ راښکړه بیا خلکو سره خیر شیر کو خلکو ته یې پروف کولو چې دا سایبر سکیورټي څنګه فزیکل انفراسټرکچر چې دی هغې د نقصان رسوي دا و 27 turn generator و 4,000 pounds شو دا heavier than M3 Bradley tank whatever that thing is push here چې مخې ته لاړ شم هغې څه ته که نه نو د دې دا مین مقصد و چې د خلکو ته موږ وښیو د DHS والا ډپارټمنټ اف هوملینډ سکیورټي چې سایبر سکیورټي چې دا هغه ډېر زیات غټ یو سایبر اټیک چې کوم دی هغه نقصان رسوي انفراسټرکچر ته هغه بیا هیومینټي ته او د ملک اکانومي ته نو خلکو به وایي یار دا څنګه اوس د دې نه بعد به زه خیر تاسو لږ وروسته ووایم په دې ویډیو کې چې د سافټویر او vulnerability څنګه خو سافټویر چې ډیولپر راغی هغه د هغو مین شی چې پروډکټیویټي او سپیډي سکیورټي ډېره کمه د خلکو په دماغو کې او میجارټي انجینران او کوم چې سکیورټي پروفیشنل نور خلکو سکیورټي په ذهن کې ډېره زیاته کمه وي نو دغه شان دي دا په دې جنریټر کې د دې دا کومې بریکر چې سرکټ یا بریکر چې په دې کې vulnerability وه او هغې د کمپیوټر نه ایکسپلویټ کړې وه او هغې په کمپیوټر په ذریعه باندې بیا هغه ماشین چې دی هغه وډزوم نو راځي چې غوږ ورته کېده او وایي ګورو خلکو ټیم دی اوس ګوره دلته راځي سټارټ شوم دا شی بیک په 2007 کې دا مخ دی وی چې دا مخکې افیشل خلکو لپاره نه و صرف افیشل خلکو به خو اوس بیا خلکو ته بیا ریلیز کړو دا پروډکټ اوس ګورئ دا اوس د اټیک چې دی دا پې کوي د کمپیوټر نه او دا بریکري چې کومې دي په دې باندې سپیډ سیوا کوي دا نه څه ټکې پسې راغستی نه بس سدي څه توپ راغستی چې بس ولي او کس ولاړ دی نه دا ښه باقاعده د بل ځای نه د بل ملک نه دا د کمپیوټر د انټرنیټ په تھرو باندې دا 127 ټن جنریټر چې کوم دی جنریټر چې کوم دی دا یې ګوره وبډځي اوس ښه خراب به یې کړي دی بیا خیر ډایرکټ سټاپ کړه و ځکه چې زه ټول نه ډځي زما خیال نور لږه پکې نشته قسم اوس له پاسه ګورئ دا چې و دا ټول ایکسپنسیو پروجیکټ دی راښکړه $1 to $2 or $3 million باندې دا غون شی راښشی او په 1 to 2 years دا په یو یا 2 کاله کې دا غون پروجیکټ دی راښکړه و او په 4-5 منټو کې دوړه وړه کړه اوري نو دغه کار دی اوس ګوره دلته زموږ سره ښه باقاعده د دې ډاکومنټس دي او دا وایي چې not just an electric grid problem خو also refinery دی په دې کې واټر دی موږ په هغې باندې پریویسلی بحث وکړو چې په کومې باندې ډېر زیات نقصان کوي دا ټول چې کوم دي دا اویل دی که شپینګ دی که الکتریک دی که ریل دی که واټر دی ټول د پبلک د بینیفټس لپاره دي سوسایټي به دې باندې چلیږي دا مشنرانې دی اورې که دا مشنرانې که نه کړي کار نه کوي بیا څومره بیکورډ کنټري بیا ډېر بیکورډ دی اوس په کلي کې بجلی ډېره نه وي نو څومره بیکورډ کې روان دی که نه خو اوس چې ورو ورو بجلی سیوا کېږي او بجلی بیا یي کانسټنټلی نو بیا هلته هغه بیکورډ سیسټم ختم شي او خلک چې هغه نور مخې ته ځان وباسي دا د دې پروجیکټ دی Aurora جنریټر په باره کې ښه باقاعده په ویکیپیډیا باندې دا پیج دی وګورئ په دې باندې ټول ډسکرپشن لیکلی دي او آلسو دلته دا ګوره 840 پیجز چې دی نو په دې باندې ډاکومنټس ما ریډ کړی تقریبا یو 100 to 300 پورې به تقریبا 200 پورې به 300 باندې دروغ
200 پورې ما ریډ کړی او ډېر ښکلی ډېر زبردست دی خو دا وایي چې زما سره نور ټایم بیا نه و نو که ستاسو سره ټایم وي نو وایي ګورئ پوه شوې او دا ډېر په دې کې ډېر ډیپ انفارمیشنز دي او د سایبر سیکیورټي پروفیشنل لپاره خو دا ټاپ ډاکومنټ دی چې وایي ګوري ځان پوهه کړي چې یاره دا سکیډا د نقصان څنګه را رسي تاسو بیا یو په افیس کې یا په ارګنایزیشن کې کار کوئ نو تاسو به اتومیټیکلی پته ولګي چې د ارګنایزیشن مین مقصد څه دی چې دوی هایر کړی یم نو تاسو بیا پته ولګي چې زما مین مقصد څه دی اورې پیسې ګټل نو بوس وی جو پیسې ګټم نه دا هغه سیفټي هغه د ارګنایزیشن لپاره موږ هایر کړی چې موږ دا هغه سیفټي وکړو او پوه شوې باغې به ترو باندې موږ بیا مطلب دا چې دا هغه ارګنایزیشن چې دی پروټیکټ کوو نو راځي د دې نه بعد لوګټي ټایم اپ چیک هغه اټیک باندې لوګټي باس کوو ما وی دا ویډیو بندوم خو نه بندوم ورې خدا اخره کې سره لګډي اډ ان کوم ډیر امپورټنت دی ګوره د تھریټس منګه خو دا چپټر چې دی د درې سی دی نور کم ارکیټیکچر چې دی کرپټاګرافي دا او فزیکل سکیورټي دا منګه ارکیټیکچر چې موږ ختمه ورو نو وای چې سافټویر دا اوس شان هاریسن بوک دی نه کینډل کې ما کولاو کړی دلته نو وای چې سافټویر کوالټي خانو په هر یو 1000 لاینز کې چې دي ترګه ته سوي شپږ ډیفیکټ چې په یو 1000 لاین کې مطلب دا چې په یو 1000 لاین کې شپږ vulnerabilities پکې نو هغه ټوټل چې اوس د ګوګل دا کم ګوګل چې دا ټوټل 2 بلین لاین اپ کوډ دی کنه نو مطلب دا چې بده کې 12 ملین بګز به پکې خامخې vulnerability نو بګز یا vulnerability both anyway نو مینټننس هوک څه شی دی مینټننس هوک هغه یو دی چې کله سافټویر ډیولپر چې دی هغه سافټویر راخکې هغه بیک ډور پکې راخکې که سبا بیا چې چل کې دی هغه مینټننس کوي ګوري چې یاره که سبا ورځي دا څوک لاګین نشي کولی لاګین پیج کار نه کوي دی په بیک ډور باندې لاړ شي بیک ډور باندې هغه سره برابر کړي بیا وکړي د دې مین مقصد دی وایي چې یاره د منګه سپیډ او پروډکټیویټي مطلب دا دی چې منګه انفورس کو خو په اصل کې دا ډېر خراب شی دی ځکه چې دا بیک ډور کې حسابېږي که مالویر یا څه کمپیوټر ته راغی هغه بیک ډور چې دی هغه استعمالولی شي او دا vulnerability چې در وخت شي نو هغه انفارمیشن ته بیا اکسس کولی شي د هغې نه بعد ګوره زموږ سره اوس د کاونټر میجر د هغې لپاره څه دی چې موږ هوسټ بیس انټروشن ډیټیکشن چې کوم دی IDS چې ورته کوم وایي هغه وګورو ځکه چې کمپنیان چې سافټویر والي هغه ته پته نه یاره هغه ځکه موږ سره کوډ نه وي موږ خو صرف سافټویر والو خو دننه خو کوم کوډ چې هغه خو د ډیولپر د کمپنۍ په د بلې کمپنۍ په لاس کې نو موږ ته دا پته نه لګي چې څوک اکسس کوي او د کوم ځای نه کوي هغه موږ ته پته نه لګي دا غیر لپاره موږ له هوسټ انټروشن ډیټیکشن پکار دی چې ګوري چې څنګه مونږ ټرافیک چې دی هغه ځي او راځي هغه اټیکر ګوري زموږ سره هم فایل سیسټم انکرپشن هم پکار دی چې پروټیکټ کړو دا سنسټیو انفارمیشن چې دي او بیا موږ ګورو امپلیمنټ او اډیټینګ بیا هم ګوري چې یاره د سافټویر ته خو نور چا اکسس نه دی کړی او که کړی د کوم ځای نه کړی نو هغه انانملی ورته ویلی کېږي یو قسم ابنارمل اکټیویټیز راشي که نه ته مین لغه نه خو زموږ سره بل راځي ټایم اپ چیک ټایم اپ یوز اټیک ټایم اپ چیک ټایم اپ یوز اټیک دا یو دی چې 1 2 3 انسټرکشن یې پراسیس نو په دې کې دا چې دا 1 انسټرکشن چې دی دا پرې د خو دې 2 ته اکسس وکړي نو هغه 3 هم کمپرومایز شي فار ایگزامپل اوس تاسو په کمپیوټر کې یو نوټ پیډ دی هغه تاسو کولاوئ تاسو په هغې باندې کلیک وکړئ نو دا چې کلیک شي دی بیا تاسو کولاویږي نو دا پروسس 1 چې دی تاسو دا کلیک کو پروسس 2 چې دی د رو کولاویږي او پروسس 3 چې دی هغه تاسو ته ډایرکټ راشي باقي تاسو به ایډیټ کولی شي نو دا پروسس 2 چې دی اټیکر شي دا هیڅ کار وکړي د پروسس 2 ته ډایرکټ لاړ شي او دا ریپلیس کولی شي په دې کې ډېر ماډیفیکیشن کولی شي په دې کې ډېر هر څه کولی شي پاسورډ ورته هم ور واچولی شي چې تاسو بیا کلیک کړئ هغه پاسورډ ډایرکټ تاسو پاسورډ ورکړه ولې د هغې هغه پروسس 2 چې کوم دی هغه کمپرومایز شو نو دغه شان دي دا د سینکینګ ابیلیټي چې دا خرابوي دا زموږ سره چې اوس دا اټیک تاسو ولیدو دې نه مخکې نو دغه شان دا vulnerability چې دي وردن شي او هغې کې دننه مطلب دا دی چې دغه راونیسي دا اټیک بیا راپرېږدي نو هغه پروسس چې دی هغه کمپرومایز کوي 1 پروسس 1 2 3 4 نو هغې کې دا یو پروسس چې دی هغه کمپرومایز کړي د هغې هغه سرکټې کومې چې کومې وي په دې جنریټر کې هغې دومره تیزې کړي چې هغې ور واغسته او ډیمالش یې کړي ختم یې کړي نو دې ټایم اپ چیک دې ته د خل چې دا ریفر کېږي
asynchronous attack دی ته هم ویلی کېږي او ریس کنډیشن چې دی دا هم دغه شان دی د پروسس په تھرو باندې 1 2 3 4 پروسس باندې کېږي. نو دومره ته نه ورځو. خیر زموږ سره نیکسټ ټاپک چې دی ان شاء الله هغه به اوس موږ شروع کوو په کرپټاګرافي باندې. هغه به ښه باقاعده اوږد ټاپک خو راځي چې هغه شروع وکړو. ما دا ویډیو مو د بقص باندې ایډ کړم چې دا یو اخرنی ټاپک چې د لوکلیزر ریویو کو او ختم کړو.